السلام عليكم. Thank you, John. Oh, see the name Sabak Shoko. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Nen bi ham de Pierre Sabak to ham bar khwayo chi baqa ki ham mush wala chi de bar chi swal de chi ya bar swal de mush ba kama amaliya intikhab ko mush chi amaliya ra kri ji de jamiu de tafriq ko de zarb aw de taqsim amaliya ra kri ji wa de har amaliya chi sayid de aga ma de banji baqa banji khat ko kar ya khuda ira ko kar baqa سيئة عملية بانجية. وده عديد لدريم سوادي بذلك تشوي داوي بنزه حلوكان لاس دانية جاولي بمساوي دول ويشي حالك ده تسو دانية جاولي رسيجي. بيها بعديد أسوال بيهم فكرة وطوك ده تشوي داوي بنزه حلوكان لاس دانية جاولي بمساوي دول ويشي بنزه دانية حلوكان لاس دانية جاولي بمساوي دول ويشي وش داوي ويشيه دا مشترى په یجیږي چې دا د چې علام دغه دی علام بعد عملیه ورته انتخاب کو د تقسیم د ویش دی نو پنځه هلکان پر پنځه هلکان وایي لس دانې ژاولې په مساوي ډول یعنې که وویشي باید مساوي ډول یې وویشي چې هر یو ته څو څو رسېږي. اوس وایي دلته نشته کړي هر هلک ته څو دانې ژاولې رسېږي. و دا خلک مرشد وویل سوال مو سوال مو سر خلاص و او سوال مو وویلي نوس مو وی د لچ دا سوال د ویش دی یا خو تقسیم سوال دی دا موږ باید تقسیم کو زه تقسیم دا عملیات دا د غلط په اړه باید تقسیم عملیه انتخاب کو انت دا ګور وای تو زه به پنځه اغه لاس کیږي موږ ته خو وی ویشي نو څه کولای چې اره لکه موږ لاس ورکو موږ ما لاس نه جای لرو داغه عملیه صحیح نه ده. دا بل راځي د وګړو وای لاس جامع کې جامع کو پنځه کې دا پنځه لس د خو مرتي واز لاس ثاني جاري او پنځه ثاني کو پنځه نو څوک کاوه شا دلته بیا په دا د کسي دا وای لاس تقسيمي پنځه مساوي کېږي په دوه لاس تقسيمي پنځه مساوي کېږي په دوه نو موږ لاس راوخسته پر څو مو تقسيم کړه پر پنځه مو تقسيم کړه مساوي سو په دوه نو هر یو ته څو څو هر لکته دوا دوا یا دوی دې ژاولې رسېږي. دغه تقسیم علامه چې ده صحیح ده. یا د سوال لپاره تقسیم عملیه موږ باید اجرا کړو. ښه ده، دوی په څلورم کې څه وایي؟ اته هلکان د اور په شاوخوا باندې ناست دي. دوه هلکان له هغوی څخه کور ته ځي. اته دانې ګرده هلکان چې ګرده څو چې یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه اته که د هلکان اته هلکان دي باید دا باید دوه هلکان دا دوه هلکان دوه هلکان ځي له هغوی څخه کور ته ځي کور ته ځي ولاړم. اوس وایي څو هلکان د اور په شاوخوا باندې ناست دي. چې که ته ورته وګورې ګرده اته هلکان دي او د اتو هلکان څخه وایي دوه هلکان کور ته ولاړه نجلۍ ولاړه دوه هلکان کور ته ولاړه. اوس دوی وایي وایي څو هلکان اوس د اور په شاوخوا ناست دي دوه د اتو څخه دوه مو پلاړه. موږ چې وایي چې دا کور ځینې ولاړه یا ځینې کم سوله د چې سوله کم سوله بیا هم سوال ته وایي کوم سامي په خلاص بیا سوال ووایاست یې بل چې سوال اوس په پوس دلته دا دوه هلکان د اتو څخه ولاړه دغه څخه اته هلکان وکړه دوه هلکان کور ته ولاړه ځینې نو څو پاتې سوله کرده شپږ پاتې سوله یو دوه درې څلور پنځه شپږ شپږ هلکان پاتې سوله. دا عملیه لپاره موږ باید څه وکړو؟ تفریق وکړو. کومه تفریق؟ دلته وګورو دا د جمع ده دا صحیح نه ده په چغه ده چې اته جمع دوه لس کېږي موږ لس هلکان یخي نه لرو دا صحیح نه عملیه صحیح نه ده. که تقسیم وکړو بیا هم اته تقسیم دوه څلور موږ تقسیم موږ نه دي چې ویش وکړي بیا هم څلور هلکان نه دي موږ یې ویشلی هم نه شو په دې خاطر چې موږ چې نه دي ویلي چې ویې ویشي وایي دوه دانې هلکان چینې ولاړه اته دانې کرده وه دوه هلکان کور ته ولاړه چې کور ته ولاړه هغه ځینې کم شول. کم دا مطلب شي چې بل شی کم وو هغه معنا تفریق کوو یا یې منفي کوو. نو دا هغه عملیه چې ده اته منفي دوه اتکر د اته هلکان وه د دې اتو څخه دوه هلکان کور ته ولاړه نو څو پاتې سوله شپږ هلکان د اور په شاوخوا پاتې سوله. نو دا هغه عملیه چې ده صحیح ده. هغې دا بل سوال وګورو وایي لاس هلکان غواړي چې په یو سفر کې له پنځو بایسکلونو څخه په مساوي توګه کار واخلي. په یو بایسکل کې څو هلکان ګډېږي؟ ساتي دا سوال بیا پرې وایي
لاس هلکان غواړي چې په یوه سفر کې له 5 بایسکلونو څخه په مساوي توګه کار واخلي. لاس هلکان چې ګرده او دوی 5 دانې بایسکلونه لري، دوی په یوه سفر ځي. صحیح دي، لاس دانې بایسکلان دي، لاس دانې هلکان دي، 5 بایسکل لري، دوی په یوه سفر ځي. اوس باید دوی ټوله پر دا 5 بایسکلو په مساوي توګه باید شبکې سره وویشي یا خو سفر وکړي. په یو بایسکل کې څو هلکان ګډېږي؟ یعنې په یو بایسکل کې باید څو هلکان یو ځای شي په هر بایسکل کې؟ نو دا ته یا شریک ګډېږي یا شریک. نو که چېرته وګورو، دا موږ منفي کولای نه شو، دا موږ جمع کولای هم نه شو. ولې چې 5 لاسو 5 دي، موږ ته وایي 5 لاس هلکان دي، 5 بایسکل دي، اوس دوی وایي پر هر بایسکل باندې څو څو رسېږي. صحیح دي، بیا چې ورته ګورو، بیا چې بیا سوال وایم، لاس هلکان غواړي چې په یوه سفر کې له 5 بایسکلونو څخه په مساوي توګه کار واخلي. موږ باید د دې څخه ګروپونه جوړ کړو. لاس دانې هلکان دي، د هلکانو څخه ګروپونه جوړ کړو، 5 دانې ګروپونه جوړ کړو، باید 5 ګروپه جوړ کړو چې په مساوي توګه ګروپونه. خو موږ هم په یاد په شعر څوک مولي باید مساوي توګه وي، مساوي وي دا ګروپونه. نو په مساحت تو کار واخلي، په بایسکل کې څو هلکان ګډېږي؟ اوس وایي په بایسکل کې څو هلکان ګډېږي. نو دا د چې کېږي، که ورته وګورو ښه په ځیر سره ورته وګورو، دا د تقسیم یا خو د ویش دغه عملیه غواړي. وایي چې لس هلکان لرو او 5 بایسکل لرو، اوس دوی غواړي چې د 5 بایسکل لس هلکان سفر وکړي. نو اوس وایي باید دا چې باید پر لس هلکان په 5 بایسکلان باندې موږ باید وویشو. نو که تقسیم وګورو، 5 نه کېږي، وایي چې لس منفي 5 مساوي 5. موږ نشو کولای 5 هلکان نه رسېږي، 5 هلکان نه رسېږي، لږ رسېږي. نو منفي کولای نه شو. لس جمع 5، که تاسو وګورئ دا 15 کېږي، بیا هم دا 15 پاسکل 15 هلکان ګرځېدلای نه دي، دا لس هلکان دي. نو که موږ لس جمع 5 کړو، هغه 15 هلکان کېږي. دا هم صحیح نه دي، جمع کولای هم نه شو. ورچش کوو، تقسیم وی یا خو ویش کوو، لس تقسیم 5 مساوي کیږي په 2. دغه صحیح جواب چې عملیه چې ده هغه دغه ده. ولې؟ په دې خاطر چې لس هلکان چې پر هر بایسکل 2 هلکان ده، یو دوه یو دوه یو دوه یو دوه یو دوه کردم. څو بایسکل چې ده؟ یو بایسکل، یو بایسکل ده، بل بایسکل دوه ده، درې ده، څلور بایسکل ده، 5 بایسکل ده. کله 5 پاسکلان دي، 5 پاسکلان باندې موږ لس دانې هلکان کله سره وویشو، نو پر هر پاسکل باندې 2 رسېږي. دلته هم لس تقسیم 5 مساوي کېږي په 2. دا سوالونه مې خدای دې وکړي چې تاسو یې تسي وي، او په دا سوالو دا جوابونه یې پاکي، بیا د سره خپل شروع کړي، مشتمل په وکړي، خپل حل کړي. نو دا ته باید سوال دی، بار چې سوال باید تاسو په سوال سم پوه شي، بیا وروسته باید شي حل کړي. چې سم خلاص سوال شوی، بیا باید حل کړي، د جواب یې ورته ولیکي. د کورنۍ دنده، کورنۍ دا یو سوال زه وکړم، بیا نور سوالونه باید تاسې حل کړي. کورنۍ دنده، د هرې عددي جملې لپاره یو عبارت ولیکي. اوس دغه دغه راکړی چې عددي جمله یا دغه افعاله یا عملیه د زر موږ ته راکړې ده، تاسې په دې پوهېږئ، د دې لپاره عبارت یې ولیکي، عبارت یې ولیکي. موږ کولای شو چې وایو د دغه سیمه وایي څلور، کولای شو چې ووایم څلور هلکان تیری، څلور هلکان دي، څلور هلکان دي دي. بیا کولای شو چې ووایم د هر هلک څه، د هر هلک څه څو دانې، د هر هلک څخه دوه دانې، دوه دانې چشي مڼې دي، مڼې دي. اوس وایم، اوس ټولې څو مړی، څلور هلکان دي، د هر هلک څخه دوه دانې مڼې چې اوس ټولې
اوس ټول سو مڼې کیږي کیږي نو تاسو وای څلور دانې کاني د هر الک څخه دوی دوه دانې مڼې دي ګرده وای څو کیږي ګرده اته کیږي ګرده چوپ دوه ګرده اته کیږي دغه مې عبارت مو ولیکئ. تاسو دغه څه کولای شئ چې دغه نور سوالو عبارت هم ولیکئ. څلور دانې کان مو ویل د هر الک څخه دوه دانې مڼې دي دوه دانې مڼې دي نو څلور ضرب دوه مساوي کیږي په اته. وختای چې تاسو په کوم ځای سوي او تاسو باید په دې باندې ډېر مشتبرین پر وکړئ. شومې زده شي او تر بل درس پورې د خدای په امان. السلام علیکم.